بسم الله الرحمن الرحيم نن موږ تاسې وایوس څه شی وایو پوزیشن پوزیشن څه کار کوي پوزیشن نوم نه معلومیږي چې د دې په واسطه باندې تاسې د هغوی موقعیت تعینولی شئ څه تعینولی شئ موقعیت خو د پوزیشن حالت تاسې دې نه بدوی شئ دې نه نشي کولی چې ته ورته وایې ښه چې پوزیشن ټک سره دغه د کم ځای کې وي او په کم ځای کې دې وي پوزیشن ته حالت ورته سیټ کوي پوزیشن بای ډیفالت د هر یو چې د سټیټک د خیر دا درته تشریح کوم ګوره موږ سره پوزیشن کې چی شی راتللی شي سټیټک پوزیشن راتللی شي ریلیټیو پوزیشن شته ده ابسولوټ شته ده او فکس شته ده دا اوس ګورو چې دغه څلورو کې فرق څه شی دی او څه رقم ته موضوعګانې وجود لري نو اول راځو یو خالي پیج راخلو څه خلاصو نوټ پټ نشته نوټ پټ څنګه کنه دیسه نه رخلو نور پر او یو صفحه جوړو ایچ ٹی ایم ایل او بل رازو دلته بک سلاش ایچ ٹی ایم ایل ایچ ٹی ایم ایل سکو بندو په دې ځای کې هیډ ټاګ مور ته خلاصو او لاندې به کوم بک سلاش هیډ به بند کړم او چې بندو باڈی ډیر خو بغړ غړ نه دی نه www.test.com backslash title بس سیف کو دا خالی صفحہ ڈیسکٹاپ کے نمبر کو abc.html سیف رازو دا پیج خلاصو اسم پکې وجود نه لري یو بلانک یو خالی صفحہ ده اوس زر اعظم دلته دو دانه ډیب رسمو سکو دو ډیبونه رسمو خا رازم لیکم ڈیو ID is equal to 1 او بل ڈیو جوڑو باک سلاش ڈیو بابن نا دین الان دیو بل ڈیو جوڑو ID is equal to 2 صحیح شو ڈامنگ راو سیو او بل دل ترازو دوارو دا سٹائل ورکو نو بارا رازو سٹائل ٹاگ او ٹائپ equal to text slash css پدې ځای کې لاندې راځو سټایل ټاګم ها دا کار مو د دې نه وروسته بل څه غواړو جوړ کړو ډیو ته سټایل ډیو نمبر 1 ډیو نمبر 1 هاي ټو وی ټو دا هر څه دې دواړو ته نه ول غواړم ها بارډر ورکو بارډر ډبل ډاټ یو پکسل سولید ریډ او هایډ ویډ ورته نو هایډ ڈبل ڈاٹ سمرا یو سل او اتیا پکسل هم هایډ کا او پنځه سو پکسل هم ورته ویډ کا دی نه کافی وباسو کنټرول سی ہاں ویډ مور نه کا بیا راځو دې نم کافی وباسو راوړو بل ټو لیکم صحیح شو دا بټو او بارډر وم بدل کو بلو بیا وګورم بس دا وم دې سائز کرا وړیا به دې نه دا وړه کې کا دا دا به جوړ کړو سره شل پکسل او دا هم سره سره پکسل ها ها سیف کو دا دوړې ونه موږ تاسو سره لرو دلته دې پوزیشن چې دا اوس فعلا اول نه بای ډیفالت پوزیشن چې دا هغه سټیټک دا بای ډیفالت یلا اول نه چې دا پوزیشن هغه چی شي سټیټک و سیږي په سټیټک دا سی او حالت ده ها څه شي دا دا اچ ټی ایم ال تراغلی وکړه په تل تر اوسه خان نو موږ تاسو سره دغه سټیټک پوزیشن چې دا ثابت ده په سټیټک پوزیشن ته چې کله موږ او تاسو د دوی نه چی شی ورته تاینو ټاپ او لیفټ او باټم ورته تاینو ها هغه د کم ځای نه تاینیږي هغه اکارډینګ ټو پیج دی ها اوس دې ته زور تایم چې ټاپ نه دی ته وایم دی ته ورته تایم ټاپ دا ټاپ نه کوم طرف کې راسي ډیف ټو دا کنه ټاپ د دې مساوي کده سو سره
شپیتہ پکسل ہونا یعنی دا ٹاپ میں سو فیصد آ رہا لاندے کا سو فیصد آ رہا لاندے کا شپیتہ فیصد نو لگا کم نمبر شپیتہ فیصد آ رہا لاندے کی گی دل دا برا جاؤ گا دل تا نا دل دا برا شی دا برا کتا شی وکا پورتا برا شی را کتا کی گی ولی ٹاپ خدا قدا کنا ٹاپ خدا قدا کنا دا ٹاپ دیز ایتا وائی دل دا بیت را شی زدر تا دا غټی فخیم دا شین ډیپ تما ټاپ ور کړی دا وځ لاندې راځي ډیټا په دې ډی 1 نه به پاس آفرین اوس ګور هدف زموږ دلته ده خان چې موږ دا سټیټک او اوس یو شیم نه کیږي ټاپ دلته بالکل کار نه کوي ټاپ بالکل کار نه کوي دلته موږ هدف دا غلا چې سټیټک پوزیشن کې چې دا دی یو ابجیکټ لیفټ ټاپ یا ټاپ مارجن او هایټ دا کم ځای نه ته نیږي دا نسبت دا کرنٹ آبجیکٹ نہ تھی نہیں اس کو رکھا ہے تاول دادا سیو کما اور بائی ڈیفالٹ پوزیشن اسٹیٹک دادا ہر آبجیکٹ تھا سی ایچ کی جوڑو بائی ڈیفالٹ پوزیشن اچھی ہے دا اسٹیٹک دا خان لکمو کو ویلے امدا کا دا ٹولا صفا دا مکسرا صحیح تھا کرم بار دار بم اور دا مکسرا ٹولا صفا دا صحیح شو اس پر ٹولا صفا کے مگ ہوتا سے کچیر رزو ددی صفے ٹاپ کمی ہو جائے گا ٹاپ ہے دا لیفٹ دغه دا اول ابجیکټ چیز جوړو مخه اولین ابجیکټ چیز جوړ کم یو ډیف می جوړ کدا اوس تک رنگ وشین ورکم د دې ټاپ او لیفټ وو سومره دی ټاپ ام 0 دا فرین لیفټ ام 0 دا اوس د دې نه لاندې زیو بل ابجیکټ جوړ د دې لیفټ ټو ټاپ سومره دی چی شي دی لیفټ 0 دا لیفٹ زیرو دا اور ٹاپ ہے نو نا نا آغا فیصدی نا دا دی او سٹیٹک چی دا ٹاپ و لیفٹ دی دا کرنٹ آبجیکٹ نا خلی خان پرشار دا دی اکارڈنگ تو دو نور دا خان اس کچی رز دا نور غٹا اوم وڈو کی کوم خان دی که تغییر رازی اس گورا زد دا خپل ٹاپ و لیفٹ دا دی نا خیسته دا زد دا آبجیکٹ ہائٹ زیادت اوم دا اول دیو آبجیکٹ ہائٹ سمرا دی اصولاتیا دا کنا زد دا پینزه سو کما دا بل بس کی گی دے تو وائی سٹیٹک پوزیشن چھے سٹیٹک پوزیشن ثابت تے ایک آرنگ نور ایلیمنٹ دا کئی ہاں کبل ایلیمنٹ کے تا تغیر راوڑی دا دی پوزیشن دا غپو رہ تڑا لے دا او کچیر مگو تا سر ازو دا دا پوزیشن ابسلوٹ کو ابسلوٹ یعنی دقیقاً پا مغزائی کے بئی دقیقاً پا مغزائی کے بئی اسی کی یا کریلیٹی بھی کوزا خیر سٹیٹک کے گورا ٹاپ و ہائٹ ورتا نشو تینا والے خان وزر آزم دلتا سکار کو مدد دا ہائٹ بیر تا ورتا چینج ہوں گا ہائٹ سمرا دا یو سلو اتیا پکسل صحیح شو دام دل ترا وڑ ہائٹ ویٹ گورا نہ منی خا نہ ٹاپ منی او نہ لیفٹ منی دا زک چی د دوی پوزیشن چی شے دا سٹیٹک دا بائی ڈیفالٹ خا او کزویم چن نہ دا ڈیف چن دا چ من جوڑ کڑے د دی پوزیشن ورتا ہم بدل کا پوزیشن ڈبل ڈاٹ سر رقم تے پوزیشن کا ریلیٹیو کا سے کا ریلیٹیو وہ سے تک اولے شے ٹاپ لیفٹ تے ان کی خان ٹاپ لیفٹ باٹم اینی سائیڈ رائٹ تے ان اولے شے پوزیشن دے مکس سو جوڑ کا ریلیٹیو جوڑ کا کنٹرول ہے سب تو میں اس بس فرق پدی کرا سی اس او سم پوزیشن ریلیٹیو ریلیٹیو یعنی تھڑا لے دے بل پورے خان او سم دسے نہ دچے دے اگدا پزے پزے پدی کی خوز ز ٹاپ ورک او مدل تے ور ٹاپ پراپرٹی ور پا فکس کی خوینه شي کولای خان پا سټټیک کې سټټیک کې ټاپ او هاي طاقت اسنه ته شي ته نه ولای د نور پورې تړلې ده او زر اعظم پوزیشن میچ د دې ریلیټیو کا ټاپ ډبل ډاٹ ہوتا ہے سونا شل پکسل اوس دا غ ډیف بچی تر ازي لاندې بر ازي کو بره بزي دلته نه زیول شل دې نه دې ته شل پکسل ولی ریلیټیو دا ریلیټیو یعنی پوزیشن د خپل ټاپ او لیفټ د نور نه اخلي خان اوس ګور و دې کته دا ریلیٹیو دا خان څه شه دا ریلیٹیو دا یعنی دی بل نو وګورم کما ټاپ ورته ویل دا چې ټاپ خپل واخل دا کم ځای نه واخل دی بل ابجیکټ نه اخلي خان او کچیر زر اعظم فرض مثال نه اوس د دې لیفټ تعین کما لیفټ به کم ځای نه اخلي لیفټ دی بغل کې خو چې نشته ور سره کنه نو لیفټ به بیا لامه غزا نه حسابي خان اوس را زو ګورم لیفټ ډبل ډاٹ سو سالور سو پکسل لیفټ نه سونه طرف فاصله واخلي سالور سو وہ دیکھا تھا دا اس لفٹ نے سالور سا پوئی شوئے لدی زینہ تر دیزے پورے دا سالور سا فاصلہ دا
او کزه د دې ټاپ صفر کما دلته بزی او کو بدل ترازی دغه د مرو خو زیو کدل ته ها صفر ایست ټاپ او آفرین دلته ول نه راضی خو دې کنه دیتا دی پسار دے دارا چھ کنا علیکم السلام ناراضی راضی رات لے شو سرا ولو کنا ہاں تا سے کول شی دا کارو کی پسس کی منگم دا پوزیشن نام دے دا پارو یو دبل پس وانے پلیس کول دی او بائی ڈیفالٹ سٹیٹک وی پس سٹیٹک مفہوم کو نور رسے دے کنا کا سٹیٹک شو نو تا سے تین ولا اینے شی ایون اس کلا ممکن نہ دا چتا سے لیفٹ ٹو ٹاپ اور تا تین کی ہاں اس گورا زکا دا تین کی چ دی پوزیشن چی شی دا ریلیٹو دا ہاں ریلیٹیو دا نے بھی اس طرح کم تے اسی کی سٹیٹک میں جکا اس دا ڈیف چر تے سی دقا جی تے آفرین زکا چ کم زے کدا ختم دا ما مطابق کر دے راضی ہاں او دے کدا زکا چ مو گتا سی دا اور دا چی شیتے ان کڑے وہ سٹیٹک پر سٹیٹک کے تا سے ٹاپ لیفٹ نہ مطابق دا بل ابجیکٹ بعد اخلا اغا سیٹ کی ہاں اس کا بل ڈیف زرا اسمو بل ڈیف بچیر تے رسمی کی دا دی اعلان دے زکا بائی ڈیفالٹ سٹیٹک پوزیشن دا او کا سٹیٹک ما دا تے لزدا لرے کما دا ریلیٹیو کم دا بیر تا مغه په خوانی زایدا راضی خان او ټاپ له دغه زاینې حسابي پوه شو له دې زاینې را په لاندې نور د دې ټاپ دا او که زوس راځم ورته وایم چې دا سو کده دې ټاپ 0 کا ټاپ اسمر ګوره ټاپ مارجن نه مخې اوس ګوره دالی په 0 د دې پوزیشن موقعیت راغی چرته 0 شو کنه شو 0 اوس د 0 د دې دادا او کدا هغه اوسيږي ابسولوټ ابسولوټ یعنی د نور پورې باندې تړلای دقیق ٹاپ ایم لدی زین سٹارٹ اخلی او لیفٹ ایم لدی زین سٹارٹ اخلی ہاں اور اسی دے کنا بیا کچیر تا سے لیفٹ ٹاپ ورتا تے نہ ہوئی بیا بچی شے لدی زین اس کزدا ابسولوٹ کم دا بچیر تے سیدھا ماتا سو کرے شی ابسولوٹ صحیح شو دام سے تائن کا ابسولوٹ تائن کا اس کا ریفریش کم چیر تے سی آفرین پا اندقہ جائے کی دے صفی سات ابسولوٹ بیا لدی زین ہاں لیفٹ بیا ہم دوم رہی وہ دے کتا زو ہم جدا دغه زای ترا والا ما گورا زدا دواړه ما بین کی یو د بل پسر را داسه د سرا وستل غواړم صحیح ده کنه دواړه پدی ما بین کی یو د بل پسر را وستل غواړم څنګه کوم استاد دبل ته لیفٹ پین تو ہاں او بیا باغه وسته ټاپ نو دبل ته نه نه سایز وړه کې ټول ده کنه دا سائز د دې رخل مزه که د دې سائز ګوره ریلیټیو هم کوم زه د دې اول ډیو نه سائز دمو غو نه غټ وی صحیح ده مثلا د ون ته د دې سولید ریټ صحیح ده خو د دې پوزیشن ورته زه جوړم پوزیشن ډبل ډاٹ ریلیټیو چی شي ریلیټیو میګا دا مې ستاین کا ریلیټیو مې تاین کا او د دې نو ورستا ټاپ ډبل ډاٹ ټاپ نه سومره تلانه را وستلو واړي د دې اوس پوزیشن ته نه ولې شي ها اور تم سالور سو پکسل اس کو دا چیر تر ازی دا وے ز کدا دا ہم ریلیٹو کڑے دا د دین بس سالور سو پکسل کا تر ازی او کل دین بس سالور سو مارجن نو کل دیڑی بنا مارجن ول لڑی بنا دا ڈے واسن ن دین لاند دا گورا ہا ل پاس ن گورا دا سونا دا گورا دون سالور سو پکسل را کا تر او کچی ریزوس دا س جوڑ کما ریلیٹو نہیں چی شی ابسولوٹ او سی گی اوس بس کی گی دے دا کنا دا کنا دا ہا اوس سا کار کو دا دلتا نرا وصل لگی سنٹر تا واڑا موصل اور سوم نا چھ اور تا تینو نا نا درے سا خالی تا مارجن تا ٹاپ اور کو درے سا صحیح شو او ددی لیفٹ امور تا تینو مڈا بڑا دو سا پوی شو ہا سیو کا لیفٹ ٹو ٹاپ کے جو زبور ہوں تے دلتا ڈبل وز دا غلط را وستر غوان دسی دی دسی در اسم سی دلے میں کنا دسی دی وز دلتا کز دا را وستر غوان ما د دی ٹاپ سومرا دا دی دری سو دا پاس نہ دی دری سو پاس لے لے نو دای سو کما آفرین نو سان دری سو سال میں دری سو شل او ڈبل لیفٹ نہ 200 دا کنا دا سو جوڑما نا دری نیم سو پوسیو پوسیو وستا ومو کتا دا ولی دا ولی غلط تا دا تما دا درینیم سو بجه چی شیر کنیم دو جه دکام صحیح شو او سر اخو ولی لگ سو سیف
هایټ 340 په اختلا استاد تا خاغه 340 استاد تا به نه راکړو ها لیفت دریم سم تا په دننه او دا ماوس چې شي زیات کوم هایټ دې زیات کړی 340 هایټ سو ما زه خیر یا اوسل شل او دا سونه اوسې کې ټاپ نه 340 سیس نه څنګه نه راځي اوس ګوره ریفرش کړه دا دلته راغی که پورته ایم ډی کولای شته دا پورته وسی مشکل نه ده نو ګوره د ډیو په سر باندې سو وکسته ډیو را واخیسته نو درې پوزیشن باندې پوي شولې سټاتیک چې دا ایس تنه شي کولای چې ته ټاپ او لیفټ پورته تعین کې هغه خپل مطابق د بل الیمنت ځان د بار خپل یو ځای انتخابوي ریلیټیو کې ته تعینولای شي خو د بل ڈبل ڈیو نا آبجیکٹ ہر شے کو اسی کی کاغا ہر شے تا سے ٹاپ واغا ورتا تینا والے شے خا او بل چی شے کولے شے ابسلوٹ چی ابسلوٹ و دقیق بیا برا در تردی زی پوری اسی کی دادی او اس گورا نو تا سے بیا دسے چلو کئی دسے کولے شے کدر تاوی کاما ہاں دا بس یو شکر مارکم کم رقم اگر رقم نا دلتا گورا سی دلتا بخار دا پوزیشن دسه جوړوي شي کنه اوس کولای شي کنه دسه اوس ته څنګه دسه جوړ کړئ ښه راتلونکي ورځ ته راځئ همداسې یو باکس جوړ کړئ پوه شوې نو دا پوزیشن په تر باندې ګوره یو شی د بل شي په سر باندې راغلی زه وایم درته جوړ کړم تاسو وایئ چې تاسو ویلي چې کوی شي اوس ګورو راځو ښه څه کار کول غواړو دی موږ غواړو چې دا رقم ته څه جوړ کړو یو ډیف او بیرته به ډیف باندې کو اوس راځو دغه ډیف ته ګورئ ښه چې دې ډیف هایټ ویټ تاسو په نظر څومره راځي یو 30 پکسل هایټ او 300 پکسل ویټ صحیح ده اوس راځو خیر جوړو پیدا راځم ورته لیکم چې څه شی ډیف نمبر 1 هایټ څومره یو 30 پکسل او اول به بردر ښه بردر ورکم کوری نکم نیو رازو نامی هایت ڈبل ڈاٹ یو سلو آتیا پیکسل ویٹ ڈبل ڈاٹ یو سلو آتیا پیکسل دری سو دری سو دری سو بردر بم زور کم بردر ڈبل ڈاٹ چی شے بردر ہائپن سائز سائز ہو کا نا کبیٹ ہو بردر سائز ہو کبیٹ بردر وہ ڈائریکٹ پر کدوم رہ پیکسل ہے سولے خازه صحیح ده صحیح شو زه دامم هغه به ورکو شارټ هینډ به ولي کنه بارډر ډبل ډاټ سو پکسل غواړم زه لاس پکسل هغه مونږ دی ویمه اورنج کی دی وسی سولید صحیح شو او کم رنگ دی وی اورنج رنگ به خپل پیدا کې چیرې رقم دی کوي ها بارډر هایپن ریډیوس ار ای ڈی IUS تک او یو اس ته داسې مډری خیر داسې په غلط نه مخه تک دقیق راته نه معلوماته او آی یو اس ته داسې کو ډبل ډاټ هم پرې خوده کنه ویلیو 100 پکسل 100 پکسل مثلا فرق نه کوي یو ریو چې کو خاص سخ کاریږي داسې دا ریډیو سن نه داخسته ښه او شاید ا سپیلینګ مونږ نه کوي او ایس تک صحیح شو دغه دا سپیل مونږ نه معلوم ښه سیو کو او ریفرش کو صحیح شو کنه دا دې ګوره دغه ډیف ها خدا ډیر وړو کې ده صحیح ده کنه د دې ویټ زیات ده ویټ هم زیات ده او هایټ هم دومره ده ک هم هایټ صحیح ده ها خو ویټ ورته زیات وو دا اوس 300 دومره ده 500 ده صحیح شو اوس دا راغی دلته زه غواړم چې دا دلته راوړم اوس د دې پوزیشن زته نه ور واړم نو ارازو دې ډیف ته به پوزیشن ورکو پوزیشن به کم رقم ته مثال نه انتخاب کو هغه استاد سي پويږي کریلیټیو هم کوم مشکل نشته دي ځکه دې نه بار چی شي نشته ده ها پوزیشن ډبل ډاټ ابسولوټ
او ټاپ ډبل ډاټ سوفیکس سره 50% دی صحیح ده لیفټ ډبل ډاټ 50% اوس څنګه شو کار به وکړي دلته راغی ښه صحیح ده که نه 50% دا نیمایي ده که نه ده صحیح ده که نه خو له همدې ځای شروع کړی ده ښه او دا هم نیمایي ده آفرین زه دا به 50 کم په فیصدي باندې به تعین کړم 50 دا به 50 کم او لږ به پورته م ایسو که نه صحیح شو اوس دا راغلو دلته راغی صحیح شو فرق نه کوي ځان دې ځای کې د اوسي یا که لږ نور هم پورته لاړ شي ښه نه نور صحیح ده بیټې هغه صحیح ده فقط لږ پورته لاړ شي صحیح شو ښه نو دا د دغه یو شو پاتې شو اوس ګوره دا شی دلته دې منځ کې څنګه ښه لوک سټایل اینډ کلرس دا شیان پکې لیکو دا اوس په دا ټول لیکل په دې کې شوي دي دا ښه دا ټول په همدې ډېر کې دي خو په دې ډېر منځ کې بیا بل ډېر هم شته ده ښه ډېر لږ پاراګرافونه لیکل په یو ډېف کې دي دغه ښه تنا دغه بیا په بل ډېف کې دي پوه شوې هو دا اوس ګوره خیر دا شیان پرې راوړو اوس ګوره لوک سټایل اینډ کلرز د دې په ځای به موږ تاسو څه پکې ولیکو دا هایټ به لږ ور زیات کړو هایټ یې لږ څه کوو زیاتوو یو سل اتیا پیکسله نه څو پیکسله شي 200 او ټاپ یې عین 50 صحیح شو دا هم راوړو ښه دومره اندازه کې اوس صحیح شو دا ښه د دې منځ کې اوس ډېر منځ کې لیکل کول غواړم ډېر منځ کې به یو پاراګراف جوړ کړم صحیح ده پیټک به ونیسم او آی ډی ایکوال ټو څه شی پی ون صحیح شو دا او د دې منځ کې به لیکل وکړو اوبه لیکو چې څه شی دا دوی خو دغه غټ متن ده لوک سټایل اینډ کلرز نه موږ به ورته ولیکو چې څه شی ویلکم ټو سوان مثلا یو شی دی ویلیکه او دلته بک سلاش پی بند صحیح ده که نه دا سیف کا دا ګوره دا په ډیف کې راغلل دلته راغلل خو موږ غواړو چې نه دا لږ برابر کړو لکه هماغسه شو سایز غټ یو به سایز غټ کړو بل به لږ سنټر نه ده دې خوا کې کم ده وینې دې خوا کې زیات ده ښه نو سنټر کوې مو نو اول خو راځو د دې فون سایز او رښتیا سلیکټر چی شی ونیسم که لاندې زه بیا بل پاراګراف ونیسم ما خو بیا دونه نه غواړم دوه پاراګراف دي ګوره غوږ ونیسئ ښه دې ته م فکر وي دا خو آی ډي لري راځو په دې ځای کې نسټنګ نه استفاده کوو ښه یو بل دا لیکلیم دا بل لیکلیم کومه تیار مانیپولیټ ټیکسټ صحیح ده که نه لږ فاصلې سره صحیح شو نو راځم ورته وایم چې څه شی یو بل پی خلاصوم ښه آی ډي از اکول ټو پی ټو او هماغه څه شی لیکم مانیپولیټ ټیکسټ صحیح شو او بک سلاش دا هم بندوم اوس زه دغه یو غټول غواړم سلیکټر به څنګه نیسئ دا یاد کوي هغه نه پی نه هغه پی چې په ډیف کې ده او آی ډی داسې څنګه ورته وایي ډیف آفرین پی هاش ون پی هاش پی ون پوه شو داسې واخلئ ښه بیا هم کار کوي پوه شوې خو دا کېدی شي موږ تاسې ډفرنټ موضوعګانې ولرو نو دا یعنی نسټنګ راځي وروسته موږ تاسې دا نیویګیشن بار او د شیانو جوړولو کې نسټنګ ډېر کار او دا هم یادي او اوس راځم لیکم چې فونټ هایفن سایز ډبل ډاټ 2 ای ایم صحیح ده او لږ دې ډیف ته پډینګ ورکوم لیفټ طرف ته پډینګ هایفن لیفټ ډبل ډاټ سوپ ایکسل پلس ایکسل صحیح شو راخلو دا به ریفرش کوم ویلکم ټو ویب صحیح ده کنه خو لیکل مو هغه دي کم دي کنه لږ به ډېر کو ښه لیکل به زیات کو ویلکم ټو افغانستان لی دوستان ویلکم ټو اور ویب سایټ خلاص ویلکم ټو اور ویب سایټ صحیح شو دا مو لیکم دا نه دایم دلتا و او دا مې سو هغه ته پی ته مې پډینګ مې سو ور کړل ها دا ټل پیس تا پاراګراف ته پډینګ ونی خطا کنه پاراگراف ته به پاره وک
شیر وکړم خان دوه ای ایم نور څه تغیرات خو مې نه دي راوستل دیرش پیکسله د پاسې ده ولري ښه ریفرش صحیح ده کنه ویلکم ټو اور سایټ مانیپولیټ ټیکسټ ته دا اوس څنګه کوو دا وګورئ دا له دې جې نه شروع سوی صحیح ده کنه او دلته نه سنټر کې نه ده سیم یو اندازه فاصله لري که فرق نه ده یو اندازه نه ده خیر اوس راځو دلته څه کار کوو دا بیا له دې نه لږ مخته راوړم ښه نو راځو دلته سلیکټور مانیپولیټکس پورې کړی ده لیکو چې ډیف کې پاراګراف نمبر پی ټو سلیکټ کړه صحیح شو کنه او نمبر پی ټو ده لرو کنه لرو پی ټو صحیح شو او د دې په ځای راځم ورته لیکم چې لیټر هایپن سپیس ډبل ډاټ څو پیکسله پنځه پیکسله یو ځل ټیسټینګ کوو د دې ګورو ښه لږ ده لس پیکسله چې صحیح ده کنه نو راځو پنځه پیکسله نه څو پیکسله د فاصله ولري ټین پیکسل سیو اوس راسه ریفرش صحیح شو کنه کمه ده بس ده ځه همدومره صحیح او دینه غواړم به پډینګ ورکوو ښه پډینګ د هغه بل څو ده دیرس ده څلوېښت نه څلوېښتو نه بیا ډېر کړي پډینګ هایپن لیفټ ډبل ډاټ تقریبا هم پنځوس پیکسل یې کړه دا پاراګراف ته هم پډینګ ورکوو صحیح شو این شپیته که دی تو برابر پیدا نوزی صحیح شو زکا پارگراف تا پردنگ ورکو خواه دو نسی ده کنه لگ دی نورم اخواد شو صحیح ده زن فرق نکی سپیسنگ مم دیر کو یا هم دستی صحیح ده مم خدب دقا شایم پو کوای شایی ده خوصا رو کار نلرو بل چی شایده دا کلر زم ده دینا لان دیدی کو کنه لیکای شایی که ده تمی لیکم ها؟ درته به ولیکو زه نو اوس خو په کې راغلی یو ښه ټول به لیکو کلرز کلرز ده او بیا اینډ مور ده ښه نو راځو د دې نه بل پی جوړ کړه ښه یو کلر او بل چی یو پکې اینډ مور ولې یادم نه وځي کنټرول سی کاپی او کنټرول وی پیس پاراګراف نمبر 3 او پکې ولیکه چې څه شی کلرز همداسې ده کنه کلرز تو سټایل ورکه هماغه رقم ته ښه نو راځه در سایز لږ غټ کړه نه هغه نه مې وروسته لیکم وردی نه کاپي واخلو ډی پی 3 ده کنه کنټرول وی پیسټ کلر خالی ده خالیټر هایپر سپیسینګ نه لري پوه شوې کلر ډبل ډاټ لایټ بلو نه اف کتیز بلو کوم ځای دی خالی دی بلو سیانه کې یارې ورنګ دي چی شي آی ڈی منه کړه تا دی صحیح پاراګراف 3 صحیح ده او سره ریفرش کا دل ده کلرز هغه سیان دی فاصله لري لري فاصله مې ترانه پاکه مې خام نو رازو کلر بم سیان کلر ته چینج کو او لیټر هایپن سپیس ڈبل ڈاٹ سونا سپیسنگ پنځل لس پیکسل بس دې ته فاصله ورکړم ښه ډېره صحیح ده او سره ریفرش کا او سایز بیم غټ سایز هم سکو ما غټو ما فونت هایپن سایز ڈبل ڈاٹ ولی یو ای ایم صحیح ده او به ګورو چې یو ای ایم غټی دی تر یو ای ایم دی لکه چې فونت هایپن سایز 1 ای ایم چین زویش پیکسل ای کم سمون او سره فشو کو صحیح ده کنه او پاتې شو دینا اینڈ مور ها او راځو د دې نه لاندې اینډ مورس لیکل شوی کړه نو دې ډیو نه بیا کاپی واخله راځه لاندې او پکې ولیکل چې څه شي اینډ مورس صحیح شو اینډ مور د باکسز نه باکسز هغه ډیو جدا ده ښه هغه اوس درته ښیم چې باکسز څنګه ته پلیس کوو دا راوړ اینډ مورس شو او بل څه شي ده بل او پی 1 نس پړینګ میته مې تور کړی دا ده کنه ډیره کافی اخلم کنټرول سی کافی راوړ مې دلته لاندې کنټرول وی پیسټ فون سایز است کوم پوه شو او پی سونی سم پی 4 وکړه ریفرش صحیح شو اینډ مورس
دا دی هغه متن. اوس پاتې شو دا باکسز لیکو. دا باکسز جدا ډیف ده ښه، باکسز دا جدا ډیف ده. نو زه لاندې راځم دلته په خپل نوټ پیډ پیج کې ایچ ټی ایم ایل کې. ښه، دا ډیف ته خو به مې کوم سټایل نه وي ورکړی، ډیف نمبر ون ده، صحیح شو دا ډیف ون ده. لاندې بل ډیف جوړوم، ڈیو نمبر ٹو، صحیح شو. او دے دے منس کی چی شیری کری والا تاسو سوائی کا دے پوشے دے دے منس کے رازور تاری کچھ اسو شیری باکسز باکسز مولی سیف کا ہوئے خا باکسز وہ سراغ لگ کرنا آل تاری کر شیری آولے داغا سے کئی خا چھے منس کے سپیسنگ ورکو سپیسنگ سنگا ورکو لیٹر سپیسنگ آفر نو ڈیو نمبر ون ترازو خا ٹو ٹو سوری ڈیو آئی ڈی نمبر ٹو آو پر ڈیو کے رازو مطلی کا مجھے سوشے لیٹر ہائپن سپیسنگ ڈبل ڈاٹ ٹین پیکسل پاسے لہو لری آو باگراؤنڈ ہائپن کلر ڈبل ڈاٹ کم رنگ ورکو آگا کم رنگ نا مجنٹا مجنٹا لیکن یہ اپنی سیو کا اس پہ اور وہ کنا صحیح شو کنا تقریبا مجنٹا تھا ہاں خود دی ویٹ دوم رگا سنا وانم چ دوم ویٹ ہو لری وہ سر ازو دی تا ویٹ سکو کم ہوئے ویٹ بس مر اور تے انتخاب کو ویٹ ڈبل ڈاٹ سونا یو نیم سا پکسل بس تی کنا سیو کا ریفریش کنورم را کم کم یو فرشل نه نو زه فرق نه کوي بیا نه وشته سنټر کې راوړل لګي او برابر کړه دې ما دې او نه وشته چې سنټر ته راوړل نه راوړل نو نه صحیح ټیک کمی ودا دا غره کړه ټیکست هایپن الاین ډبل ډاٹ چی شي سنټر سنټر کې سنټر ها دا راخو نه ارخو اوس دا دل تر راوړل کم ځای دې راوستل غواړو د دې د دینه خاوس دا معلومه ده کنه لاندې به خیر اوسو پکسل دې کو فرق نه کوي د دې اول به پوزیشن اوس جوړی ښه اوس دلته نه چې موږ تاسو مجبور یو چې پوزیشن ابسلوټ ورته انتخاب کړو پوزی شان ډبل ډاٹ ابسلوټ او ټاپ ډبل ډاٹ هغه بل سونه د هغه ټاپ زه خیر دا مراوړو پنځه سوه پکسله به یې کړم ښه یو ځل دې ټاپ ګورو چې سونه راکته کیږي دی ښه پنځه سوه پکسله ډېر راکته شو لږ به یې پورته کړو امتحان چی شیدہ ڈیو نمبر تھری ہوگا نا ہاں دا ڈیو نمبر تھری دا پارا ویٹ ڈبل ڈاٹ ادے اگو ویٹ سمرا دا دے ابل ڈیو ہاں ڈیو نمبر ون چھے دا داغا ویٹو گو رہی خواہ ویٹ پینزہ سو پیکسل دا ہائٹ دو سو شل دا دا بلاغنا راکم کیو دا دی ویٹ سو کو درے سو پیکسل میں سارا صحیح شو
هر دې سو دونی سو h e i g h t هر ډبل ډاټا دو سو شلو هغه دا به سره شو په سره کوخه background hyphen color double dot light وہ صرف کو گورو دا چھے سکی ڈیو رسمی بھی کرا صحیح شو دا ڈیو ہم دوم راندازہ کسی ہائیڈ بے زیاد خوخان دکا دا خونیم رکھتا برم ہوتا لے دکا پوئیش بھی نو دا دی ہائیڈ برا آوا خلو چر تا بے کی دو دا پیجم بیا سبت کبو خواہ جی بیا بازی مثال نظر تا پک خیمہ دا یو سرو شل دا یو سرو لاتی ہے صحیح نا چلک ڈبل خیال اوس راوړو دا دلته د دې ځای ته پلیس کول څنګه کوو ها راوړو چې کله غواړو دا هلته پلیس آفرین پوزیشن ډبل ډاټ ابسلوټ او ډبل ډاټ خلاص ډبل ډاټ ټاپ ډبل ډاټ څومره لگ بے نورم جی کو خیر اس پہ لگ دیکھو آتا رہے ور راوڑو لیفٹ اٹھتا تھا انہوں کا لیفٹ ڈبل ڈاٹ سمرا شپاک سو نا شپاک سو ڈیر بیخی ڈیری کی دو سو ہم نا غدا ڈیر رکھا اس نور دا رفتش کا دو سو کم دا دو سو نورم دا سرور سو خا پینج سو بس سرور سو فکر کم چیز زیاد دونه صحیح ده کنه RGB رنگ یو کړه آفرین شاته هغه ته نه خریدی دي لپاره یو بل پراپرټی شته د الفا په معنی ځکه چې بیا ورسته بیا ونه وایي اوس په کار پکې کارو کوخه تاسو که غواړئ چې د کلرز ګوره تر اخره پورې پکې راغلی کنه او بل بیا د دې موقعیت لګرا دی خو ته کیخه اخو جوړوي شي نور زه فقط ادب دا چې دا درته وکړم اوس د سګار کول غواړم چې د دې نه دا شاته دا بل رنگ ښکاره شي صحیح ده کنه یا یو خزای دی اوس ته پریدو څه کار کول غواړو زایم چې دا راواخله او دا شاته ښکاره شي نو الفا په نوم باندې لري ښه څه شی الفا الفا ډبل ډاټ څومره الفا صفر اشاري پنځه کارې ورنه کا او بیا ګورو کا الفا دا الفا بیا او صفر ترمنځ تاسو ته نیولای شي ښه بگورو چه لانده دلتا اشتا دا پاکی کنی دا راوستی الفا دا اپسیتی او ریختی اوپسیتی دا الفا نده کنه خواه چی شه دا؟ اوپسیتی پا نمانه دا بود اما اغا الفا دا الفا دا کار دا الفا کهی خود نومی چی شه دا؟ اوپسیتی یا اپسیتی تلفز که اولی شو خواه دا چه کل رازو سو گورا اپسیتی می سفر شاری پینزه داری پلا سعی شو کنه؟ کلک دینه تیز کو؟ سفر شاری و بیتو سعی شو؟ او که نه ډېره وایي ځکه چې دا رنګ پکې ډېر ښکاره شي او اوس دا بل هم پکې راوړلی شي هلته که نه شي راوړی بل ډیپ جوړوي هلته پوزیشن سیټ کړه نو دا کولی شي تاسو دا سیټ کې مشکل نه ده نو څو پوزیشن اوسو ابسلوټ سټیټک ریلیټیو اوس یو پاتې شو موږ سره فکس ته ښه دا څه کار کوي دا خو اوس ګوره دا پیج به بیا سیف کړو د پوزیشن په نوم باندې به هلته ونیسو نوم ورته بدل کړو نوم ورته چی کېږدو پوزیشن ها دا خو شو اوس دا راغ کنټرول ایکس کټ کوي راوړه مې چیرته جی ډرایو ته پجی کې نن دا نام په اسکو زه کبه پاسته مو بیا دینه بیا کار خلو اوس بل موضوع مو سره دلته دا غو نه خپل هاي اوره ستا پختنه کوله یا دی ها او یو پختنه ده کړه واه کومه هواه کومه دی بیا ته دا ګوري ها په دې ځای کې موږ تاسې دا دبلیو تر سکول لیکل شوی کنه دا ورډ لارجست ټو ایچ ٹی ایم ایل او سی اس اس زلاند اعظم هغه ورکیږي کنه خو زه هم باندې کلیک خاص سمورو کا نه خو د سی اس اس هم یاد الان د دې خواته ګوري دا ثابت نه پاتې دا ثابت پاتې دا پوښ وکنه چې صفقه ته پورته ځي هغه عمل ته ځای په ځای ولاړ دی دا اوس تر ته ګورم مشکل نشته لاند اعظم دا ولې ورکیږي زم چې دا باید ورک نشي کنه زیاتره وخت کې خلک نه غواړي چې بعض شیان سوکو ورکو دی دا نور کې نه پیدا سم چې لري
دا ګوران دا مولان ده ودی کته مولان ده کنه دا ولانا دا دا یو ولانا اوس دا څنګه کوي زه کچيري راځم یو ابل اور سمګو تاسو پی جوړ کاغم سیو نه کله کوي فلټ شو دا سیو خو خدا کنه دا کار به کار کیږي خو زه خیر اوس زه راځم څه کار کوم مینیو مینیو نه جوړو ما درته مینیو ابل اور نیویګیشن جوړو خو ترتیب سره خه هدف زموږ دا ده چې دا پوزیشن وګورو خه رازونی کو بیا هم HTML او د دینه ورسته سره کار کو \\HTML بندو او په دې ځای کې چیک کو هډ موزه ده کنه او \\head هم بند کړي باډي ها نو کاپی نه نو وخت پتی وخت چې تیر وي نه دا کاپی وخت رازو سری کو لیکو ټایټل پکې ها हां टाइटल थ्री और तरीके और दो जड़ा बने बड़ा बने डॉट ए बी सी डॉट कॉम आओ बॉक्स स्लैश टाइटल उस दगा यो सफल आरंभ जवाड़म छ दे 12 साल की चीज है और तते इनको या डेव जोड़ कम चागा द चीज द पार हो सी जी चीज द पार हेडर द पार नेविगेशन या उशाय बटन है उशाय नहीं पके खैर राजू उस गोरा से कर को दता आवल ارازو یو سو مینی جوړو اے ایچ ار ای اف ایکوال ٹو چی شے ڈبل کوٹیشن ڈبل کوٹ صحیح شو او باکس او نوم لیکو چی شے ہوم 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 اس دادا کنا مودا سے او باکس سلیش اے اے بند او خان ہوم پاس کما صفائی ہا وای زدا تا سو کوشش ا رہا ہوم اباؤٹ گیلری بل چی شے رازو ڈیسکٹاپ تا داوڑو ہاں اس دے ترتیبات لگ لگ جوڑو نمبر کو مچی شے اے بی سی ڈاٹ سم نمبر کی بیا وکا ہاں چی شے او دیتا غور کو فکس ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل ہاں فکس پوزیشن جوڑو نیویگیشن نه نیویگیشن به بل اورز جوړو دا خو نیویگیشن نه ده خان اوس ګورو دلته اول زر اعظم د دې د ترتیبات سمو سیدا څنګه کار کول غواړو انډرلاین است کو نو سلیکټ ور کم ټاګ نیسو سټایل ور کې ټایپ ایکوال ټو مساوی شي د ټیکس سلیش css اور ڈبل کوٹیشن او بل اوس برازو سلیکٹور بونی سو اے زر زر وای ٹیکس ہائپن ڈیکوریشن ڈبل ڈاٹ چھ ہم دسے خدا کر او کلر ڈبل ڈاٹ بلیک او سائز نه دی سیو به کوم ځای وګورو دا خبرې پښه د سیسو سیدا کنه د دوی ترمنز مونږ او تاسو غواړو چې فاصله ورکو آفرین نو مارجن لیفت نه نو لیکو چې څه شي لیفت او رائټ مارجن هایپن لیفت ډبل ډاټ سونه پکسل 500 پکسل په سیداری و ترمنز دا راخلو صحیح شو دومره اندازې سره کنه او بیک گراوند کم رنگ لري نشته کنه نو دا اریو تا بیک گراوند کلر هم ورکول غواړم ها نور طریقه مې بیک گراوند هایپن کلر ډبل ډاټ ټومیټو رنگ صحیح ده کنه سیو کړه تاسو ریفرش بیک گراوند کې ټومیټو رنگ پیدا کړ او بل څه کار کو پڑھنګ ورکو چلګ خسي پوه شوې پارٹنگ ڈبل ڈاٹ سو پکسل نا 500 پکسل پارٹنگ ورن کے لگا تھا ہاں جو بول شیت نے دی وہ زاپا 500 پکسل دو 500 پکسل تے دور کے لگا ٹھیک ہاں دوم رام رام او دا پارٹنگ وہ سم زیاد پوچھ میں یا ہو پارٹنگ 500 پکسل سو یا پارٹنگ دی 500 او ڈبل ہو تا پارٹنگ سی دی ہو دی ہو پارٹنگ دا دل لاس پکسل پوچھ میں اور اسی دے
دواره خم ته پړی خو دسې شپړ او زه غواړم چې دا ریډیوس کوم باردر هم ورکوم پام دې ټومیټو رنگ کې ها پام دې ټومیټو رنگ کې باردر ورکو نور تلې کوم چې باردر ټمپکسل ها باردر ڈبل ڈاٹ یو پکسل سولڈ ٹومیٹو او ریڈ آر اے ڈی بارڈر ہائپن آر اے ڈی آئی یو ایس ڈبل ڈاٹ پنز پکسل ہے ریڈیو سمندری صحیح شو دام راؤڈ دیتا ہاں اس غوانم چھ دا سو کما ٹول یو ڈیف کے واچو ٹول یو ڈیف کے اچو نو رخل مدل تا ٹول ڈیف دا ٹول ٹاگ راوا خلا پچی شکی یونیسا ڈیو آئی ڈی ور کچی بے غلط نسو پکے خان آئی ڈی از اکوال ٹو ون کام دا یو ڈیو ڈیو آئی ڈی ون او دل تم رازو باک سلاش ڈیو بندو سعی دا کنا دا مجھے کل راوا خستن سفر پکر آگئی ایس زوز غارم دا ڈیو موقع تین کم سعی دا کنا نو دا زل دا ڈیو موقع تینو مکم آو دا ڈیو نم دنی ولے کنا ڈیو تا سریکٹر اپنے ڈیو نمبر ون بگراؤنڈ ورکم کو ورنہ کم شاتا سعید دا تا سو خوشان بگراؤنڈ کم ورکم خان او اول رازو بگراؤنڈ ہائپن کلر ڈبل ڈاٹ کم رنگ ورکو خاص سور رنگ کم رنگ دا مغور کنی آر جی بی اے بے کو سعید دا بے جور کم خان دو سو پنزو پنزو اس کاما صفر کاما صفر کاما صفر اشاری پنزو چی خونی راجی؟ دس راجی اس گورا زد آوانم چی دا دیو دیدی پا اندازه جوڑ کم اسنگ کو هایت تا این کو؟ هایت بو سو تا این کو هایت سمرا سو پیکسل لس و لس شل شل او لاس دیر سال بیخ پیکسل پوی شوی؟ که نشوی پوی؟ سو پوی سو دی خبر آمان دا سال بیخ پیکسل خا؟ اوز غوانو چی دانو ری دی ما بین تراسی دا سنگ کو نا دا گورا دیر پورتا دی که نا؟ آلا نر آوست مارچن ٹاپ بلکتاب بیر آفری نو دا ای مارچن ٹاپ بارا کتا گو دی دسی وی ای کم دادا مارجن ہائپن ٹاپ ڈبل ڈاٹ سمرا پنز پکسل رکھتا بسی کنا اچھا مارجن زیرو ڈیو مارجن زیرو کم ڈیو بابا رو خلی نا دیتا پڑھیں گوار شیکو ڈیو تا ٹاپ پڑھیں گوار کا خان ڈیو ترا سورتا ہے چھا پیڈنگ ہائپن ٹاپ ڈبل ڈاٹ پنز پکسل خان ڈیف ٹاپ نہ پڑھیں گو لری دا کم تیر محتوی دا دیم آمین کم دیف چینز پیک سمس سو ایکا لا سی کم صحیح شو بیا دا ترتیب خپلا جوڑا ہوئی چاہ رکھم تیر حدف دا جیرین کتا زکور ریر مشکل سر مخام رکھی گی خواہ او اس دا دی که پڑھیں گے لگ نور مور زیاد کم پینزل لس پیک سر ابی کو خواہ سیف اس گورا آر جی تا با ذہن نکا رکھ لی چی دا کار اس سنگ ہو کی دا دی راو او دا دی ویٹ اس برابر ہو ما ویٹ سونے جوڑ کو ویٹ ڈبل ڈاٹ سل فیصد صحیح دا نا میں ڈیو تا ورکڑا کنا ہاں او چاہتا زا ویڈ بے ہوتا کم کو ویڈ ڈبل ڈاٹ سو پیکسل ہے کو پینز سو پیکسل ہے او دا پینز سو کم دا سو ایک ہو شپاک سو صحیح دا کم دا راو او او اس راز دا دو مران دازت دی کدام ریڈیوز کو سنگا دی گرد چی صحیح دا کنا دا براو خلو دوی بسو کو ریڈیوز با دیتا موار کو بارڈر ہائپن آر اے ڈی آئی او ایس ڈبل ڈاٹ پنځه پیکسل دا لګ دی دا ګول والے ورش صحیح شو کنه اوس او اوس غواړم چې دا دی بغل تر راوړم صحیح ده کنه
که ده نور ده سور رنگ لاری نکم بگراون نه که ایده ویده زخیر او کوایو چه لاول نده خو زخیر بد خو منخ کاریگی ده فرق نکه وزمون خو ریختان جور بوده چه پکو او ده مرکز ترا ده خواب بغل ترا وستر بارا منو ده دیب نو رازم ها دیب دیب نه سوری پوزیشن دبل دار سر اکم تا پوزیشن ابسولوت ابسولوت دبل دار سو نه بیا اوز پر تمایی چه لیفت لیفت سوم را پینزیوش کم شل فیصد هم زد که فیصدی باید خوش شل فیصد هم دام را مخیست سایشو دلتا اوز دویم چه دلتا پوینتر را بودم داده تو روز خواهشی زدم دیگه نه چه آفری نو ایت ایت اکم دام دا ایت اکم نه اینا با کنترول سی کافی وقت لی را بس ایلان دیخوا دل دا بوس لگ تغییران پکر آو ای ڈبل ڈاٹ ایچ او کلا چا پانٹر آلتا ورولو او کنا دا رخلو باگ راونڈ ہائپن کلار ڈبل ڈاٹ بلاک سایدہ باگ راونڈ دے کم رنگ شی بلاک شی کلار ڈبل ڈاٹ وائٹ فونڈ ہائپن سائز دو ای سایشو اوز گورا سیوے کارے پرش سایده خو ده دیویت بلک زیاد کو خب ده چا بیت ده دیو سمره ده شپک سوا ده ووست سوا فرق نکه اغاچه هر سونه جوڑوی به اخپل اندازه دقیق خوز گورا ده ده هوم ده ده اباوت ده ده ایمیجز ده ده ویڈیو ده ده کانتاکت سایشو اوز ده دین الان ده دلتا یو خط رسمو ما کورشی تاسی خالی دیو رسم که پویشوی یو خط رسی کورشی ده HTML HR رسم که اغاچه تاسو خپل کرده پر دیو نلان دیز دلتا اوز چی شیر رسمو HR کلر دبل دار کلر ایکوال تو ریڈ مثاله سور رنگ سایز دبل دار سوم را 100 نا 100 نا سلور سایده مثاله ویٹ ویس ویٹ رو تانه تیم بس خواه اوز گوران دلتا مگو تاس دیدی در دیو نواره پسر کرا گای آفری زکر گوره ده ایچ آر ده دغا پوزیشن چه ده ابسلوتو خواه ده ایدی پسر آقای ده اوز پی کرنه که ده دین الانه ده گوره که ستیتک وی بیدا ده فایده پا کرسی خواه نوز سنگه او کم چه ده ده کاروشی ده دین الانه رو بیار ورکو سعید آفری بیارم که دلشی دیر که دلشی خواه مارجن تاپ ورک کنه پویشه پوزیشن رو کنی خواه باش کنی خیر فرق نکی دلتا به بیار کو پوزیشن رو آر سکه ورشی همان بدا سو هم دسی بیار تو بلا خم تایی دابل دیگه سعید دلتا او ده دین الان دیزو اس لیکل کول غارم تو بیار ورک کنی ها؟ نه بستم او زر ازم ورد که لیکل کنم سعیده ورد خون زده کنه ولی قسم بده ولی بطه خوبم بکی ولی نه نو شایی بکی ما سوی هرینده خواست خلاص نه سوی نه نوی او پاوست من بس اگر نورم لیکل کنم بس ده کپی کن او راوڑوی دلتا ندیه نوی پیگه ننیو نه بس داریکت پیست بس ده مو فقط تست پیج جوڑو وڑوز گوران دار ازو لانده او رکس یا لاندې فوټر یې که نه ګوره دا اعلانات تاسو ته ویبسایټونو کې مونږ کتلي چې راځي هغه اعلان نه ورکېږي ته چې صفحه څومره خوره یې دا هملته پاتې اوس دا بیا څنګه کوو دا اوس سخته خبره ده خالد دومره ده چې د دې پوزیشن ابسلوټ په ځای فکس او همدومره راشه ورته چی وایې ابسلوټ نه فکسډ یعنې دقیق په همغه ځای کې نور پاتې شو ښه کم یې هم ابسلوټ کړی دا ده او ورته ووایه چې څه شی فکسډ سیو یې که ښه راسه باید کشم خوده که کن خط باره چه چیش خط رو کشم خواه ایچار خو نمو فکس کنه پویشوه ایچار خو فکس نه ده کنه بینی همون فکس کنه آغام فکس کنه آغام بچه کنه پویشو نه ده مثلا ده خط نه نه ده دیو جا کوری ده خط زی ایل کنتاک توی دو شان شاته ده کوله ایشه کنه هر رقم ده چه تو غاره رسه کوله ایشه بسنگه ده طبیعت شو خواه نه ده کارخانه که تیو که چه دستن ده ده رسانه که گی ده وای چه داغا نوشته بینه ده شاه تا ورامنده کنه نوشته ده تر دیزه راشی پویشو یا نوشته تر کم جای پوریسی یا
خدای ده کنه نه دیدی کنه که هاگه که افسید سنگه کنه چه سر خواهد بیابو که کنه بلا بلا برش بیابو ده هم راه کنه دست نمی کنه خپلا کنشو شو که پویشوی که خپلا مونه که بیدم تازه کنه زن خواهد پستری گئی وقت میش دست آده سر امتحان نیدی آه ده هم راه وقت نیدی کنه یو دیدی بابا چه وقت پاس مارجن بود او استه که پوښتنه سوشال هم تی وی دا به تخنیکونه دی خپل به سره